بسم الله الرحمن الرحیم ډیر قدرمند او پښتونونو خويندو السلام علیکم زم خورید او جان او تاسو ګوره د پښمنی زمونږ د خصوصي خبرونه لکه څنګه چې تاسو د نورو سنټرونو دا پروګرام ګوره هم دغه سي د مردان زمونږ هم یو کوششي انوار د پښمنی او په دې پروګرام کې تاسو ته معلومه ده چې مونږه خپل سکالر سره خپل ملمنو سره خبرې ترې کوو زمونږ سره چې کوم زمونږ ملما موجود دي داغي تیر شوی پروگرام کې هم تاسو سره ملاقات کړو داغي نمک چې زراغي تعارف کوم ما سره زما دا مردان سنټر کې چې کوم ملګری کار کوي داغي تعارف هم ضروری ما سره زمونږ ملګری عرب صاحب څوک چې په مردان کې وي ما سره موجود دي تاسو په مختلف پروګرامونو کې ګوره عرب صاحب ډیره مهرباني په خیر راغلي خوشاله اوسې داو جان سره ډیره مننه تاسو او نه یوازې عرب صاحب بلکې دین علاوه موږ سره زمونږ د چاسدې ملګری الف خان شیرپو تاسو ته معلومه ده چې هغه هم راضي او د پښمنی په پروګرام کې هغه ایساخلی او چې موږ کوم موضوعات باندې خبره کوو چې پای کې د ګرانې خبره کیږي پای کې د ملاوت خبره کیږي او پاغه کې هغه خلک څو چیز ذخیره جوړي او د منافع حلالچ کې موږ سره الف خان صاحب هم موجود دی الف خان صاحب سلام شي په خیر راغلی زه تاسو ته وایم زمونږ سره چې ملمه کوم دی ډاکټر سراج الاسلام حنیف صاحب څوک چې د 35 نه زیات کتابونو لیکوال هم دی په لاس پروګرام کې موږ سره ډاکټر صاحب هم چې کوم دی دا کړو ناشته وا ډیر فیډبیک موږ تر راغی او دا غي یو خبره چې مونږه په شعوري تور باندې لا تر اوسه اسلام نه دی قبول کړی دا غي مطلب دا و چې دا یو ری واج دی د مسلمان د پښتنو یا د مسلمان په کور کې پیدا کېدل او بس یو چل دی خو شعوري تور باندې اسلام لا مونږ قبول کړی نه چې دې په مانیت باندې ځان پی کو چې روزه د روزه احکامات او وصلی دا ټول خبرې مونږ کړی چې پاغي ډیرو خلکو مونږ ته خفیت به راکړو ډاکټر صاحب ډیره مهرباني ستاسو شکرګزار یم مننه چې تاسو چې زموږ پروګرام ته راغلي خوشاله اوسه الله رحمه ډېر او دینه مخه چې زه بل پروګرام ته لاړ شم اول بس تاسو د کتاب ذکر وکم مسنون اذکار چې موږ خپل موضوع ته لاړ شو نو داغه مخه به دا خبرو کوم چې دا هم تاسو د کتاب د مسنون اذکار چې دی په کتابونو کې یو کتاب دی چې داغه دی ورک راته لګوې دا فری اویلیبل دی مارکیټ کې وکنه دا اویلیبل دی مارکیټ کې او دا الله فضل الله اجازه تقریبا د دې ساتم نه هم اډیشن دی ها جی او دا مونږ برابر ول نشو خلکو دا ډیر زیات تقسیمې خالي ډیر ښه نو دا چې کوم دی د دې نمک چې لکه تاسو روزي موجي سنگ روان دي روزي خو سر بالکل ټیک ټاک دی دا وجه سره چې یو هو ګرمي دا او بل لازم دا نور خو سنی غو تن ډیر زیات وی او تاسو په دا ټایم چې ګر پښمنی هم نه پښمنی غو ما خا غو ضروري لازم دا تاسو خو سر سو پرې دیم نه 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 مو خو ما پرې ما مریخه په مشوري کې دغه گزاره بیا کوم مسبخین خو دې ما خدمت نه ولدا نن د مسبخین کم کار کړی دی لږ بجې مزر خبرو کو داوا په چپو په مره کې چې کم دی ولې میاوا په چپو باندې وې اصل کې د دماغ مو مارټ دی ارتستي کار سر خو څنګه دا ډاکټر سي کتاب خو له ما مسنون اذکار لا کتل نه دی تاسو له شو دي الله دې چې دې کتاب کې سړي کلی دی کړه دې نه مونږ نیم پنیم یې ځکه زموږ په جون کې ډېر غټس پر لري راشي ډاکټر صاحب رازو جی خپل موضوع تا بالکل او لکه څنګه چې تاسو ته تاسو لاست ټایم د دې ډیر مفصل جواب را کړو جی چې الف خان صاحب چې د روجي هغه احکامات کم چې روجه نورم ډیر خولي جوړي او مونږه وای چې را کم نه چې مونږه دا نیکو موسم بهار کم میاشت وایو هغه نه مونږه اصلي فائدنه لو بلکې هغه نه مونږه غټه موسم بهار او مونږه زیات تر زمونږ باندې موضوع په ملاوت باندې ډاکټر صاحب او په اسلامي نقطه نظر باندې وتا شو د قران او حديث پرانا کې به خبره مو شر کوي شوم کې پدې شوي اب تک کې زمونږ یو پیکیج عرب صاحب ناس دي ویته معلومه و د مردان نه مشر خو د چار سړي نه مشر او اسسن کمشنر راغی چاپی والی خو پای کې د ملاوت خبره و پاغي کې د مال د ذخیره کولو خبره و او پاغي کې د څه خبره و چې ګرانه اټریبیوشن ګرانی نو تاسو به جې مونږ ته د روجي نه علاوه عام زندګۍ کې چې په پرځ کوم په دغه سیدونو خبره کوو نو دا څونه بحث فعل دی او بیا پروژه کې دا تاسو څنګه ډیسکس کوي او تاسو دوه نه پارټیسیپیټ کولی شئ تاسو خپل ایکسپیرینس هم شیر کوي او ډاکټر صاحب نو مونږه هغه سوالونه کوم چې دا ولس په سترګو کې دي چې رقم خلک دا کارونه کې چری تور سي جی راځه جی بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول مسلمانانو ته معلومه ده چې قران مجید زمونږ د هدایت بنیادی کتاب دی پائے کې د هدایت یو بنیادی طریقه دارا چې غمنګ تا د 1300 اقوام او حالات ذکر کړي د سیدنا شعیب علیہ السلام د قوم د تباہی سبب کوم چې قران مجید لیکل دی هغه هم د کړي چې ایبا ګران فروشی کولا ذخیران دوزی به کولا ناب تول کې به کمې کو جی
اوس د بدقسمتۍ نه دا څیزونه مونږ په مخه کړي دي او زمونږ خیال لا چې رګنې مونږ مسلمانان یو نو مونږ ته به الله څه نه وایي. مینځ کې خبره داسې نه ده جی د تیرو قومونو چې کوم ذکر قرآن مجید مونږ ته کوي په دې بنیاد باندې کوي چې مونږ د هغې برایو نه ځان بچ کړو د کمی چې د هغې د هلاکت باعث وي ریفرنس لپاره جی یا کہ بالفرض د یو قوم د ہدایت یا د غی د کامیابی قصې ویا نه نه ډیره پاره گئی چې سکسسفل شو مونږه هغه شانتی سوزونه خپل کو او مونږه مخپړوان دی لړ شو. اوس قران مجید خو زمونږ د ایمان کتاب دی خو هغه زړه خبره ده چې زمونږه ایمان شعوري نه دی. یعنی مونږه دا نه کوو چې زه مسلمان یم نه زه په کم بنیاد مسلمان یم یا د اسلام زمانه تقاضا څه ده. زمون خو یو لنډ جواب دار چې را زه مسلمان یم او زه جنتی یم زمام دا عقیده چې ټول مسلمانان جنتیان دي ازان الله خبر ده لیکن دا اسلام زمونږ نه څه تقاضا لري څه غواړي زمونږ نه هغه غوښتل زمونږ بنیادی طور عقیده ده او هغې پسې د قرآن سنت مطابق خپل ژوند تېرول دي. په هغې خپل ژوند تېرولو کې یوازې عبادات نه دي چې زه منځ وکم زه روژه نیسم زه حج وکم زه زکات وکم. تاسو په قرآن مجید وګورئ نو په قرآن مجید کې دینی مین سیوا چې کم اعمال دي یا کم اخلاق دي یا کم عادتونه دي دا غي تعلق حقوق العباد سره دي. دینی مین زیات مونږ حقوق العباد پامال کو هغه ختمو او خیال مدای چر ز نیکی کو مونږ نه دی او ماته څه فائدہ ملوش ٹھیک پدې فائدہ نه ملوي بلکې پدې باندې مونږه د نقصان شکار کیو بلکې شو یو هم اصولی طور بنیادی خبر ادارہ چې دا کم تپوسونه تاسو کوي منافق خوری ذخیرہ اندوزی یا ملاوٹ یا مصنوعی گران فروشی یا مصنوعی قلت دی او سیز قرآن مجید دیر پار یو سورت لیکل دے سورت المطففین تطفیف ویلی شی پر ناب تول کے کمے کولتا یعنی هغه یو سیز هغه نور خو پرې ذخیره اندوزی یو څه بل څه درست را دم انشاءالله حدیث په هغې باره کې خو تدفیف ناپ تول کې کمی کول ملاوټ کول لکه ملاوټ چې ما وکړو ما تیر پروګرام کې ویلو ملاوټ چې ما په پیو کې د اوبو وکړو نو ما د پیو مقدار کم کړ که سیوا مې کړو پی کم شو په هغې قیمت باندې او په هغې وزن کې ما اوبه ورکړې دا تدفیف دی صحیح. یا بالفرض ما بل سیز کې ملاوټ کړی دی په چینای کې ما دا پلاسټک ملاوټ کړی دی نو دې ملاوټ سره بنیادی مسله ده چې چینی خو کمه شو کنه او دغه اکسترا آیټم د مقدار پکې زیات شو سیوا شو دا ټول تدفیف دی. او قرآن مجید دیره پارا د ویل لفظ ویلی دی ویل للمطففین او په بعض احادیثو کې راځي چې ویل یو داسې کنده ده چې جهنم د هغې نه او یا زلا دروازې امان غواړي او یا زلا داس یو سوچ دی چې یو اور د بل اور نه امان غواړي نه بسونه خطرناک هغه اور به څومره خطرناک وي مطلب دا بیا خو دا ستاسو د دې د پورې چې کومه خبره وکړه زه به دا ورسېدم لکه زما عقل دا وایي چې دا مونږ چې کوم عبادتونه کوو دا په خپل ځای ډېر امپورټنت دي او فرض دي خو دې سره سره د نیمې نه زیات چې کومه قصه ده هغه حقوق العباد او په حقوق العباد کې چې څوک اونچ نینچ او دا بیلنس برقرار نه ساتي عرب صاحب دا هغې لپاره د هغې ویل د کندې دا ذکر دی بالکل د هغې کندې ذکر دی کومه چې ډېره زیاته دا اوس کومونږ کې دا شعور پیدا شو چې یاره زه دا کوم عمل کوم د دې نتیجه څه ده ما ته خو ټیک ده لس روپۍ شل روپۍ دېرس روپۍ به سیوا راشي جی لیکن زما آخرت خو هغه بالکل تباه شو خاص کر تاسو حدیث د موقع د مینه پسو بیا جی جی راځي تا بریک جی کرامو نو کتون کو دا وخت یو وړ شان د دمه شوی د مینه پس راځو بیا پروګرام ته موږ سره اوسه Thank you.
جی ویلکم بیک یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هرکلی وایي د مردان سنټر نه چې کوم د پښمنی انوار د پښمنی چې کوم پروګرام دی دا تاسو ګورئ د اوجان صاحب دین وړاندې چې کوم دی نو ډاکټر صاحب هم خبرې وکړې تاسو موږ له تاسو جوړه وی ډاکټر صاحب نه زما یار تپوس م کوه ځکه چې هغه کوم څه په جون کې ما نه تپوس کوم ته کې چې دا زما په اجازه باندې وکړي ډیر مننه جی خاص کر روزہ کې وله مخ خلک داسې جوړ دا قسمه مونږ خپل چې ګوګه عادت ورته وي یا چې کم دي مونږ لالچ کوي الله تعالی قرآن کې څه فرمایي خاص کر چې کم دي د روزې په دغه باندې لکه چې دا یو فرض چې کم دي هغه پاویا باندې دي اصل کې قرآن مجید که مونږ اولو بنیادی طور ول خدای علمی دا چې مونږ قرآن مجید خوایو لیکن څومره خلک په قرآن مجید پوهیږي مستقل سوال پوہ نشتہ قرآن مجید پوہ نشتہ الفاظ و پوشتہ لیکن داغے معنی سرا داغے مطلب سرے قرآن مجید ماں تو سو ایل واڑی آگے نہ مونگا آگا مونگا سا فریضہ نہ گڑو ٹھیک قرآن مجید کی اصولی طور دا خبر دا چے تاسو روجنی سے دا روجے مقصد سرے لعلکم تتقون اس تقوا سے شیرے تقوا ہر آگا کار دے چپاغ پذریعہ باندھے مونگا زان دا اللہ رب العزت دا ناراستیانہ بچ کو لکه دا تقوا دا مقصد نه دا کم چې مونږ ورته تقوا وایو تقوا معنی هر هغه کار پر خودل چې پاغه الله او داغه رسول ناراض کی دغه دی هغه کنسپټ دی دا کنسپټ دی تقوا او د روزې مقصد تقوا ده او سکل زما اعمالو کې زما په اخلاقو کې زما په عادتونو کې د کوجی په مقابله کې په ګناهونو کې نور اضافه وشي نو تقوا کم ځای راغله واسه کوم داسې بل اړخ ته بیا وګورئ جی که نه دا زو دې خبر نه الب خان هم دی د دې بوک او د دې پیاز دا ټول دنیا لکه دا جدید نړۍ ګوره دا خلک سی گئی رہی او کو تاسو په اسلام کې وګورئ دا داسې یو ٹریننگ دی چې د تقوا هغه سمپل ډیفینیشن بالکل بالکل روزا جی عرب خان صاحب ډاکټر صاحب په دې باندې مونږ لږ څه خبرو کو چې یاره روزہ څنګه چې صحیح ایمان مضبوط وي نو روزہ هیڅ سخت نه ده خو ورسره چې کم دی تند به ډېر زیات لګي نن خو موږ د ارې ذلې ذکر وکړو نو هلته کې دا مزرسید مشروبات چې کم دي دا بازارونو ته رو تري په خرګاډو کې چغې وخي خو دې وخت کې زموږ لږ وضاحت نور موکا مزر صحت مشروبات مشروبات په گاډو کې څنګه رو کړو چې څه وخي دا روزہ ده دا جی په چغې وخي چې دا بوتل په دیو دا بوتل په دی په هر لسو چې هلته کې لاړ شي هلته کور ته لاړ شي اپا کې بیا نور مرض را پیدا کی خو دا وجل څه بیا بل خبره گاډو والا لږ بده سره خبره مخ کیږي غریب خو بده غین کمی زه مې غټ سوداګر ته راځم نو غټ کارخانه شته زه په ځای کنه چې غټ کارخانه شته دی خدای کارخانه په دې ذریعہ باندې بهر روباسي خو بل خبره دا چې زمون په دې سیمو کې غاڼې روانې دي او غاڼو کې به غنی نه وي پوګ باندې نه وي اور به بلیږي چیرونه به ګوړه جوړيږي چیرونه به ګوړه جوړيږي او ری پروډکشن دی کله بیا زما ډی چو د 400 کسان زمیداران رو وختل چیرې تاسو دا ګوړه جوړې په دې روزه کې نو دا تاسو خنه کوي هغه ورته وي چې ته سار راوتی نه ته چې سکه سکلی و پښمنې سکه کړو ما خو د چینو چې سکلی و چې تخپل د چینو چې سکلی څه سوال څه دی عرب خان سوال زما سوال دا دی جګر چې پم نعمت دی وبم نعمت دی خدا خلک ورلا دس یو جامه جوړه کی چې ملاوت هم کوي ډېر په بازارې سره کوي ډېر ښه ډاکټر صاحب ډېر ښه سوال کو پم نعمت دی او وبم نعمت دی دوی خپل غلطولا خپل مفهوم ګوري خپل ډیفینیشن ګوري د دې سوال دا دی چې تاسو دې خبره ته څنګه ګوره دګه مو دې خبره هو دا په زو وایم چې یو چې کم خریدار د زمونږه هغه خریدار کې پوی نشته دی چې زه کومه روزه نیسم دا غیر روزه مقصد آیا زه صرف ماخام کې کوجا وکم جی جی یعنی تیر ظلم مایل و تاسو هغه پورې مطلب دا چې خوشاله شوی پای باندې جی چې بعد خلک روزه نیسی د روزه ماتی د پاره یعنی مونږ مقصد دا جو کړل دی چې روزه زنی سم زه ماخام کې ډیر خوراک کوم شتشته تعریف چې ماخام د پاره فتوی دا مطلب دا دی چې ترابل مونږ یوځای کې نه ستو د کسانو لغین دا چې بس دونه د شیدونو برمار چې غږ اوس د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دسترخوان با چرته کې پر روزه او په غیر روزه کې د یو خوراک نه سیوا د یو ډش نه سیوا ډش په نو موجود وا یو ډش او ښکارا چې تاسو ټول روزه دار وي
سړی چې روژه په کم سیز ماته کې لومبه کم شی شروع کو اپ خلګي اخره پورې غخوري دې ته مونږه برکت وای میاس کې دا برکت نه خو اسراف ده ډیر سمره مونږه جمع کول کو په زید دې چې هغه مونږه غریب غربا ول ورکو یو خو زمونږه چې کم روژدار دی غریبان پدې نه پويږي څه ضرورت ده مختلف قسمه مشروبات څه ضرورت زه خپل سمره مودې نه روژنی سم 61 62 سال زما عمر ده او زه تر اوسه پورې ماخام کې شربت نه څکم نیمه کجوره اخرم یې پسې یو دو ګوټه اوبه وڅکم بیا نیمه کجوره اخرم بیا ورپسې یو دو ګوټه لکه ستاسو د خبرو په مطلب دا پوه شوم چې خپل اسراف له د برکت نوم مه ورکوه نه اسراف له ډیفرنټ شیزونه دي اسراف له برکت نوم ورکول نه دي پکار او بل الله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با زاغه سنت ته تاسو بوتلل وړم چای باس کا کو پدریو ساګانو باندې درې وقفې به کولې جی زمونږ خلک خو پورې جک پسر راوړي رسول اللہ ٹولو سنتوں کے حکمت دگئی چاہ سنن تجربہ ہو کے وقفے سر تاسس کلو گے تاسو بیا گو تاسو پیاؤ گلاس بانے مڑے گے کہ نہ مڑے گے یو طرف تو خدا یو غلطی دا زموں گے تو عام رو جتیانو بلے غالتا اکم خلق چے منافع خور دی اگی دا سوچ نہ رکڑے چے شریعت زرد پابند کڑے ما چے زرد پروجہ کے زان لا دا آخرت گٹو کم زمون خیال ہے چے شریعت تیتا دے لوٹ میاش ہوئی نو گئی دا خلق دے لوٹو لو میاش دا میاش کے دا خلق دے لوٹو لو میاش پدا نا دا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کارا حدیث تے المحتکر ملعون مخیر مادے حوالہ اور کلو یو سڑے چاغا ذخیرہ اندوزی کئی منافع خوری کئی مصنوعی قلت پیدا کئی دا سڑے ملعون دا لام عین او نون دا اللہ دا رحمت نہ لرے کے دو تو لعین دا دا عربی لغت لحاظ سرا تاسو کی قتلی پدے پٹھو کے جی زمیندار چکلا شے جوڑ کی فصل اوشی نبی آگئی کہ آگا دا مرغو دا شڑل را پار یو شے جوڑ گلی زناور یا مرغے مرغے داغے پٹی نہ تخت لکھی مجھے کہوں گا ملعون لفظ ہوئے دے مطلب دارے چیو سڑے ذخیرہ اندوزی کئی آگا منافع خوری کئی نو روزہ خورا تھا پخپل زیر ٹک دا سوال لائے چھ مختکر کلم ملعون شو تو روجی فیدہ دا دس شو کدا شعور زمون خلق زان کے پیدا کو چھ دا میاش دا دا مسامحت میاشتا دا سماحت میاشتا دا ہمدردی میاشتا نبیا بشاید چھ دا ذخیرہ اندوزی او دا منافع خوری ختم شی آغا شعور چھ کم پویا پکار دا غم انگی نشتا راجو بجی عرف شے بڑے راجو بس ٹھپوائی زم سپوائز برازو او تاسو پکې د همدردی خبر مو کړه دا په ځاخره ته وړم چې همدردی څه ته وایي لکه زموږ یو اداره د ساوینو مې نه او هغه لګیا ده فرام د لاسټ دا اسو خو ټول کال لګیا وی د ساوی خبر به زه په دې اند کې کومه همدردی ته برازو او دې سوال سره لیم کوم جی عرب صاحب تاسو بخت نه کوله ما ډاکټر صاحب ته تاسو کوله جی تاسو خبر وکړه چې مدافع وري زیاتې ظلم یا نور چې کې پروجه کې دیکھیے اللہ تعالیٰ دا سزا سے فرمائی دی اصولی طور خبر دارا چھ قرآن و حدیث نہ منتسم معلوم دی ناگا دم ردیچ لکے اسڑے دل تک یو منز کی نہ یو منز دے جی جی خکاغ من سڑے پکاوہ کیوں کی حرم کیوں کی داغے اجر ڈیر شی خک حرم کی اسڑے اخکار کی داغے سزا ڈے رہا قرآن مجید آپ خود لے رہا چھ اللہ سزا سدا چداغی جزا مثل ما قتل من النعم یعنی دے چھ سمر روانے کلے داغی مطابق ودیل تا قربانی گئی دادا اللہ قیدرا چکم زمانے لا یا کم و مواضع لا زین لا اللہ بزرگی و شرافت ورگڑ دے کپائے کہ دا انسان نیکی ڈیری گی پا آگے ریش و باندے دہاغ دا گناہون سزا ڈیری گی ڈاکٹر صاحب مجھ سر برک یو وقت شوئے بیا رازو برک نفس پا بیا رازو اور ڈاکٹر صاحب سر خبر کو را دے چھوالو یو دماغ دا دمی نفس بیا ملاقات کی
جی قدرمن گتن کو په پروگرام کې د مینه پس یو ځل بیا تاسو ته هر کلی وایو زمونږ گتن کې چا چې اوس دا ټلو ویژن لګول وی او په دې وخت کې په دې قیمتي ټایم کې کدا ټی وی چې ګوري ناغي ته یادګیر نه دی وی چې د پروگرام نوم انوار د پښمنی او دا تاسو د مردان سنټر نه ګوره محترم عرب خان صاحب تاسو وختي شپږ سوال یو ځای کړو تاسو د جندم دا ډېر لوی علمي ده تاسو چې کلم پروګرام کې کینې پنځه سوال د ګوړه ډی ایچ او او شپږ کار د یو ځای کړو زم چې ډاکټر صاحب چونکه موږ سره موجود دي د دینه موږ بنه پټه د دې خبرې نه ځکه چې ډاکټر سراج الاسلام حنیف صاحب هم بار بار اویلیبل نه وي دا خو د دوی هغه دغه خبره چې هغه بڑا پاندې چې موږ ته په دې قیمتي وخت کې راځي او دومره خلک شر ورکوي زه دا وایم چې داسې پښتون ځین کیو که تاسو وختي خبر وکړو چې دا ګوړې او بل تاسو مثال د ملاوټ نو کنه ملاوټ جی ګوره جی نعمت ځکه چې ملاوټ یو ایشو ده ګرانی بیلې شو ده موږ چې په سټیپ وایز لټو تاسو څه سوال دی ډاکټر صاحب وکړي ته ډاکټر صاحب نه هوس بیا دوه سوال جی یو به یو تقریبا موږ پروګرام مخ کې بوزو فارمټ داسې ډاکټر صاحب یو خدا ایرس چې کوم دی زموږ دی کتون کو ته وایې ایرس چې تاسو کوم خبر وکړل چې یرا اسراف چې کوم دی دا اسراف موږ په بازار کې چې څه خوخیږي غر وړو کور کې بیا غس خاصی زما غوانډي چې کم دی ابان نه خره تیریږي زه اج عمرې له بار بار زم خو زما په کور کې د جهیز د وجه چې کم دی او تر سره ویری زما په خیال ډاکټر صاحب ویری ګریټ کوېشن دا د الاب خان ډیر بهترین کوېشن وګصه سوال څه سوال دی جی دګه بنیادی خبره خدا را ول خبزه د ملاوټ غي طرف ته یو مختصر جواب کده پدی دیم سوال کې درې سوال یو ځای کړو خبره جی یو مختصر جواب بزور کما جی جی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د غلې تجارت به يهوديان وګو مسلمانانو باندې کو مسلمانانو سره وسایل نو اغي به هم د دې کوشش کو چې موږ د ملاوټ ونکو کله کله وا رسول الله صلی الله علیه وسلم د بازار جاج غستو د پاره ګرځېدو صحیح نو یو ځل هغه لړن د یو یهودی د دکان کې د غلې او ډیرې لګېدلې او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لاس مبارک پای کې ورنه واسو نه لاندې لواند غنم وروتل نا تاسو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لکه دا ولې تاسو په پاس وو چې چول دي لاندې لواند دي نا هغه ویل چې دا باران شه او ما په پاسه دا وچ واچول نا هغه ورته فرمایل چې پکار دا او چې تا وچ جدا خرصولې او لواند دي جدا خرصولې او په هغه ځای کې و فرمایل من غش فلیس منا دا خلک ډیر وای خو دې ته سوچ نه گئی چې دا چې دوباره به وای من غش فلیس منا چا چې غش وکړو غش منه ملاوټ وکړو ناغه زما د فرمان بردارو نه نه ده یره دا حدیث چې موږ په دغه تناظر کې وګورو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي هغه يهودي ته کوي يهوديان د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان بردار نه دي مطلب دا ہے چې دا کار دی مسلمان شان نشي کېدې چې هغه د ملاوټ وکړي لکه دومره سخت ممانعت دی دومره سخت ممانعت دی نو اوس سوال لای چې مونږ یوازې روزه کې نه کوجه کې چې کوم حرکت کوو یا پروژه کې کوم حرکت کوو ما مخې ویلی تاسو ته چې دا روزه اصل کې زمونږ یو ټریننګ دی پدې کې الله باز حلال سزونه په مونږ دروازه حرام کړی ٹھیک پدې مقصد دا دی ټریننګ د دیر شو روزو د یو کم دیر شو روزو چې دې اثر زمونږ په باقی 1200 میاشتو کې ښکارې شي یو ډیسپلن دی کراوري یو ډیسپلن دا شي دا تاسو هغه ملاوټ سره خبر یو د سوال سره ملاوټ سره خبر او څه کله زم ملاوټ پروژه کې کوما نو کوجه کې وزما سه حالي مطلب بیا بز نورم اچا خبر جمع باغا راز پاتې شو لالچ او هرس کم چې دي خبره کی چې زه هر څه شی کوړ ته وړم پروژه کې پروژه کې اندادون دغه هغه د پاره حدیث ما مخکمه ویلې بیا مې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ځله فرمایلی دی ما آمن بی ما آمن بی ما آمن بی من بات شبعانا وجاره جائعن کامل ایمان په ما نشتا کامل ایمان په ما نشتا درې ځله فرمایي کامل ایمان په ما نشتا هغه څوک چې هغه په خپل په مړه خېټه وده شوی دی او دغه گاونډي وګید ته دې حدیث په تناظر کې دی هغه خبرو کته شي چې تاسو وایي چې زما گاونډي دغه بچي اځه دې کو تاسو کو واقعا بیان کوم هغه کې ان شاء الله ډېر عبرت ومي اگر چې زموږ د زمانه سره دا غي تعلق جی دی علماء دیوبان کې یو د شان ورشا کشمیری رحم الله او یو ته دا لوی لوی مفسرین محدثین پاک هند کې چیرې ژوند دي یا صوفات شوی دي لکه مفتی احمد شفیع رحم الله د دوستا سپاده شوی جی دی و راتل ته کې پاکستان ته سو یو کار د پاره یو ځل راغله مفتی صاحب وایي چې زه د سرناستو ما او د شان ورشا صاحب چې کوم دی او د امون ډیر خو
شاگردان بول امون ډیر زیات وروړل مطلب هغه امونه خو له پیټو کې هغه پوستکی مستکی جمع کړ مفتی شفیع صاحب لیکي چې زه راغلم او ماښام کې مې استاد ته وویل چې دا امونه به بار غورځول د مارې تپوس کوي تا د امونه د غورځول چل درځي دما چې غوا بیلم بار به وغورځوم نو ما ته تا سوچ کړ دی غیر چاپیر د خلکو سره د امونو درک نه لګي او دومره ډېر امونه یا پوستکی چې هغې وویني د دې خلکو په زړه کې به څه تېرېږي لکه دا د اوسني دور یو واقع ده د شان شاه کشمیر رحم الله بیا هغه وایي مفتي صاحب وایي چې ما وایي چې دا به دې څه چلګي دی سره نو هغه وایي چې کله مازیګر شه نو ما چې دا پیټۍ اوس راواله هغه پیټۍ واغسته ځنګل غاړې ته روان شو نو ځای په ځای باندې لار کې راته وویل چې دلته کې وغورځوه چې دې نه دا تاثر پیدا نه شي چې دا یو چې دا د یو کس خوړلی دی بیا هغه لار چې کوم چونکې ده سارو لارو نه ساروي به راځي دا وخوري او غاډوکي هم ځای په ځای چې کوم دی نو وغورځول او راته دا وویل چې دلته کې ما ماشومان لیدلي چې هغې دا ډوکي را واخلي بیا دا وتی او دی دا مغز چې کوم دی دا خوري نو دا زمونږ د دې دور یو عالم دی او د هغه تعلیمات دي مونږ ده چې آخر مونږ کې دومره دا سینس ولې نشته دی چې زما یو مسلمان ورور دی یو مسلمان ګاونډي دی د هغه کره د خوراک درک نشته دی د څکاک درک نشته دی او زه چې کوم دی زما په ډیران دی هغه څه پراته وي دې نن آخر مونږ څه پیغام ورکوو جی د ډاکټر سراج صاحب ډېرې انتهایي قیمتي خبرې کوم چې په حقوق العباد باندې روانې دي مونږ ځو یو ناز شریف تاسو ته وړاندې کوو او د ناز شریف نه پس چې کوم دی بیا تاسو سره په پروګرام کې ملاقات کیږي ولے مدینہ وے زما کلے زدیلی ونے وے خوچیل تو سی دلے زدیلی ونے وے خوچیل تو سی دلے خیر مٹو لولے مدینہ وے زما کلے زدیلی ونے وے خوچیل تو سی دلے زدیلی ونے وے خوچیل تو سی دلے یا محبوب استادا خل خان غنم دیدارو پورا میکلی ارمان صبح اکلم انتظارو یا محبوب استادا خل خان غنم دیدارو ارمان صبح اکلم انتظارو کلاستا کسو کی غلے غلے گرزی دلے زدیلے ونے وے خوچیل تو سی دلے یا زدیلے ونے وے خوچیل تو سی دلے مسجد نبوی کی خاص بری آز جنتو نصیب میں شوکن ہست پدی زے کی دزرتو مسجد نبوی کی خاص بری آز جنتو نصیب میں شوکن ہست پدی زے کی دا حضرتو ستاخ کلی روزی تا چی میں ہر وقتی قتلے زدیلے ونے وے خوچی انتو سی دلے یا زدیلے ونے وے خوچی انتو سی دلے کاچی پجوند لاڑ خرم تد جانانو دوخ کو پاو بو باندی باو وینزم چشمانو کاچی پجوند لاڑ خرم تد جانانو دوخ کو پاو بو باندی پاو وینزم چشمانو گمبت ہجرا می پبانو جار کولے
زدیلے ونے وے خوچین تاو سیدلے یا زدیلے ونے وے خوچین تاو سیدلے زو پیدا حسین باچا دستا دا درگدا یما وخ مین تیری گزلتا نچی جدا یما زو پیدا حسین باچا دستا دا درگدا یما یا وخ مین تیری گزلتا نچی جدا یما ستا خپل روزه می یا ستا خپل روزه می په بڼو جار کولې زدیلې ونې وې خو چې هلته اوسېدلې یا زدیلې ونې وې خو چې هلته اوسېدلې خیر مې ټولولې مدینه وې زما کلې زدیلے ونے وے خوچیل تاو سیدلے یا زدیلے ونے وے خوچیل تاو سیدلے جی قدرمون کتون کو او دا پیشمنی پا وقت کی اکثر چکم دے زمونگا دا کتون کی شدی نو زمونگ دی ٹی وی تا گولی نو کستاس و خیالی کلا پاکی مونگ ابرپ راشو ناگاہانا پاکی راشو دا پروڈوسر چې کوم دی دیم روزه والے دی زکه چې دا غي وجه دا وی چې کله یو بٹن ټک ورکې نو بلې له ورکی او پښمنی دی نو دا غلطه ملته بکیږي ما ته به وي سټینډ بای او ناګنه بل بٹن بو وینو ناګنه مونږ به هواګیر شو نو مونږ ته به زمونږ د چینل دا مالک شری کامران راجان نو مې هغه به ما ته خبره کوله چې دا لایو پروګرام چې دی دا داسې دی لکه په هوایی جهاز کې چې تر وانه او کله خدای مکه خدای مکه داسې واقعیت راشي نو تاسو سره دا دغه نه چانس زیات کم دی سره نو پروڈوسر صاحب انتہائی چغی شروع ہوئی لیکن ہم خوال امر روان دی خود دا ویم چې دا د روجی او یاد دغه دا سوی د پښمنی هغه مونږ روجی سخت عبادت دی راځو مونږ به دا جی عارف صاحب ما ډاکټر صاحب سره خبرې کړي زه تاسو نه دا جی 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 پښتنه کوم ډاکټر صاحب ډیر خپل خبرو کړه د خاص کر د گاونډي چې کم دی نه غو مثال ورکړو چې زمونږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلو کم گاونډي لکه هغه ته پاکه وا یا هغه باندې سخت وا او هغه تن چې هغه خپل مزه کوي او هغه دغه تپوسو نه کوي دا ایمان مکمل لري دا تاسو د اوجان صاحب هم دلته بار وخت تیر کړی دی تیروي په کینډا کې هلته هم تاسو سره گاونډیان دی تاسو سره د خیال ساتل کیږي ډاکټر چونکی ډاکټر صاحب ایکسپرت دی او زموږ خوش قسمتۍ چې دی موږ سره موجود دی چې څومره د خپل ذات د پویلو د پاره د خپل ځان از ا سټوډنټ لکه سونه لرنګ چې دوی نه کوم په کار دی راغي جواب باغی په مبصور کې خوځو په کې لک اډ کوم ډاکټر صاحب زه یوزولی چې تر زم کنه تاسو یقینو کې الته د امریکن سټورز دی یا غیر مسلم سټورز دی او پاره کې یو کاونټر لګیدل یو پای کې لیکي چې مرحبا رمضان او پاره کې روج دي او پاره کې چې کوم دی دا لغه چې کوم دی د روج نه علاوه چې کوم دی دا لکم چې فوډ لغه دی دا دغه آیټم دی دا خدای پاکه دا شربت او آیټم دی سمره آیټم چې دی پاره باندې 80% یعنی 80% بچت دی لکه دا شول روپو شي ډاکټر صاحب شول روپو شي 80% بچت شي ایو غیر مسلم لري وخت دا پته راچی رمضان چې دی هغه یو پدې کنسپټ هغه پوی دی اته وخت چې څنګه راځي سبو چې شعوري تور بل په معنا ځم پویل هغه سړی د روجي مسلمان نه دی خو د روجي پدې مقصدیت باندې ځکه پوی چې هغه د شی ارزان کړی دی آی ډونټ نو چې دا هغه جزا وخت ته چې هغه هغه لپاره خنور لري سخت صداګانې دي او ورې په مونږ چې کله راځي سره زموږ په مالک چې ما سره کم خلک وسیږي نه هغه زه ګورم نو ډېر دا کم خلک چې دي نو ایو زمما بچی چې سکول ته ځي نا ټیچر یا نور خلک چې دي کار غیر مسلمان دي ناغي الته د سپورت شي کم کلاس دی د سپورت کلاس کې د ما ماشوم له هغه ته پته چې د ماشوم روجه ده دا د لسو کالو دی نا هغه ماشوم له کوم دی په سپورت کې ډرل پیریډ نه د ډرل په پیریډ کې زما جوړ هغه منډه نه ورکه چې دی په تګ شي د ته ترس ویل کیږي ته دوه نه کېر ته وره جی بیا دی خو چې د ما په مالک چې کوم نور غوانډیان دي هغه غوانډیان ته چې زو ګورم جی نو هغه کوشش دا کوي چې را دې مسلمانانو ته په سنس طریقه اخلاقی تور باندې مونږ چې کوم دی په دې روزه کې سره لیپ ورکو کما سره هندوان خوا کې دي کما سره عیسایان خوا کې دي کغه سیکان دي په پیښور کې میډیا بلوس قتل کناډا خو لاړې روس ته خبره په پیښور کې سیکانو شربت دراو د روادارې چې کوم دی یو مثال قائم کې چې هغه
نو دا وایم چې په مونږ کې ډیر کمی دی زیاتره خبر وو په ډاکټر صاحب کې چې هغه ایکسپرت دی چې موږ به د پروتونو بایکاټ کوو هم به په دې طریقه راوي خو نه هوته ته ما وختي وي ته خپل خبر لبی را لې تا گاډې والا پسې شوې گاډې والا شپږ بوتي دی خې دي او تا وی چې گاډې والا بوتي دی روخي اولې आवाज کینو تام را لې په غریب سړی دی چې کوم دی مرزا ټوپک کې هودو راځم او زه دا وایم چې تام د غریب سړی نه شروع کړه او اوس چې هغه پروتو بایکاټ هم خونو دی یو غریب یو بل غریب نه وستا په سب کې چې غریب او خان نشتا په قبر کې غریب او خان نشتا نه تا خبر نه شوي اول تا تا فرق وکړه تا اول وی گاډې والا دی 1900 وغه په بار بلار خرسي کنه چې سريام خرسي ډاکټر صاحب راځو ما خپل سوال لسیږي چې ریپو ایتا سدي سيزون ته څنګه ګورې لکه دی مقصد دا و چې را بهر دنیا نن دا روزي پاسلی مقصدیت باندې پوي دي ولی مونږ بد قسمتي علي خان صاحب مونږ دا غینغه هغه لکه سلر نه مونږ کا مونږ د مانځه په دغه کې ډېر پابند یو وی آر رننګ چې هلته بس محرابونه جوړ کړو او ډغرې ووولته او کینو په قامت کې جګړې کوو او تراوی دی او ترخار دی او په بانګ جګړې زه دا وایم چې ډاکټر صاحب چونکه ایکسپرت دی نو زموږ چیرې دی خپل خپل نظر ضروري اگر چې دا پروګرام ټاپک جی مونږ حقوق له بعد باندې پوره نظر واسو نو شاید زموږ دا ټول امام له حل شي جی زمونږه د اسلام او د مسلمانانو چې کومې خوبې دي نو دای کس شک نشته رې چې هغه یورپ خپل غړي دي دغه هیڅ شک نشته داسې ملکونه دي چې هغه د سیدنا عمر بن خطاب لاز خپل غړي دي عمر لاز ورته وي جی هلته کې تاسو دنیایي کامیابی وینئ د هغې وجه د هغې ایمان نه دی مونږ دوه خبرې یو بل سره تړلې دي عمر لاز عمر لاز حضرت عمر فاروق قوانین کوم چې هغې د امن او امان لپاره کړو د دیانتدارۍ لپاره کړو سوشل سیکورټي سیستم چې دا ټول سوزونه چې کوم دي دا هلته کې دي او مونږ سره نشته اوس که مونږ داسې وکړو چې مونږ په دې ځان پوه کړو چې زمونږ د دنیایي کامیابۍ بنیاد په هغه سوزونو باندې کوم هدایات چې مونږ ته اسلام را کړی دي نو خبره وسمه شي هلته کې مونږ د شیطان اتباع شروع کړې ده یعنی شیطان چې ماته کوم سیز ښایسته کړی دی که هغه روژه کې ښایسته کړی دی او که هغه کوجه کې ښایسته کړی دی نو مونږ د هغې اتباع کوو بیا دا ټوله لویه مسله ده چې زمونږ خپل نفس هغه نه څه شی جوړ شوی دی یعنی زمونږ خو چې خپل خواهش کې سره شي نو مونږ هغه کوو جی زما اړه کې سره آلل نو زه دا وایم چې بس دا کار دې وکړی شي مینځ کې قرآن مجید دیتا د شرک یو قسم ویل یو سړی چې هغه د خپل د هر خواهش ته تکمیل کوشش کوي دا مسلمانی خو نه ده دم د شرک یو دا د شرک یو قسم دی د هر خواهش د هر خواهش اتبع هواه اتبع هواه قرآن چې کم کم ځای راځي دا غي مقصد هم د کرے چې یو انسان له خپل خواهش ته شریعت تابع کول وګرځي دا موږ منافقوري کو فلانه شی کو فلانه شی کو فلانه شی کو د دې ته ټول بنیاد وګوري هغه کې نورې نشته نه ماسي وای دینا چې ما ته خپل نفس یو خبره خسته کړی دا چې دا شی کول پګار دا غي یو خشته شکل پېښ کیږي هر فنسه دا ته سیده دا خبره کوم چې زمو په دې سیمه کې نن سبا مو په نخنامو باندې خبرې کوو انتظامیه نخنامه ورکی بعض سیس چې کم دی دغه دکاندار له په 40 روپے باندې وارکای خو هغه پکې 30 روپے ریټ چې کم دی هغه لیکل دي ورسره ورسره اوس قصابان داسې راغلي چې هغه باقاعده په غوښو کې ستنې وکړي او په هغې باندې چې کوم دی وزنونه زیاتوي نو دا زموږ کومه مسلمان داسې دوی وختي دوی جواب ورکړه دوی دا وختي وویل چې ملاوټ والا چې دي د هغه لپاره ډېره غټه سزا راکړه د قصاب ملاوټ دي چې هغه نه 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 قصاب وګورو د دې نمکه چې ډاکټر صاحب ساده یو سوال جواب ورکړي ستاسو سترګو نور 50 ساده کې څو قتل د قصاب دی ملاوت کې څه چل کولم ته وای دا زکم د یونی خبره ده پیپونه به ودلی ویلو او به ورته په باډي کې دا درنی شي فرین موږ سره هم زمانہ نه نور بل چې کم دی چې زه چې وګورم تاسو چې د گاډو والا ذکر کوي موږ چې کله بازار ته روزو په بازار کې چې کم دی په ما باندې فروټ خرسيږي یا په ما سبزی خرسيږي یا دا چې ذایقه دار کې مستنه وای دا چې ذایقه دار سیز وي چې هغه ټیم کې خو زه ذایقه غستی نشم چې د کله پرو جماعت کې جی قدر مون گدن کو موضوع چې دا هغه یقینا تاسو ګورئ چې ډیر امپورټنت ده د دې دمه نه پس په ډاکټر سراج الاسلام حنیف صاحب په غیر نظر اچي شرط مزه مون سره اوسېږي ملاقات کیږي د دمه نه پس Thank you.
جی ویلکم بیک یو زلبیا پروگرام انوار د پښمنی سره د مردان سنټر نه تاسو سره نیک پنې غداټه موجود یو ډاکټر صاحب بریک نمک کې ملک خان صاحب خبره کړې و تاسو سره د اړې برکې تاسو سره ورولې نو گرانی ملاوٹ یا دا قسم سزون آخو سراسر دا اسلام منافی سزون دی اسلام دا زمونگ دا کم میاش چی که مونگ تیری گو دا رمضان دا میاش دیتا شهر السماحت وی او سماحت دیتا ہوئی چی سڑے دا مافے جذبزان کے پیدا کی قوت دے کے پیدا کی چی سڑے دا بل دا ماف کولو کوشش ہوتی بے شک زمنگ عمومی طور خیال لائے چاہے سڑے معاف کول کئی یا چا سر سے احسان کئی دبا کمزوری میں اس کے دادا کمزور علامت نہ دے قرآن مجید سے کما خبر اکڑے دا غوئی خذ العفو وامر بالعرف وآرز للجاہلین دا معاف کول جذبہ زان کے پیدا کر سبحان اللہ وامر بالعرف او ہر آغا سیز حکم توکا کمچی شریعت او معاشرہ کی داغی خر رواج اور چکم خلق پدے کہ رکاوٹوں نے پیدا کی داغی نہ مکھوڑو اس روزہ کے پکار دارے چمنگ یو بل سرا ہمدردی شروع کو تو ہمدردی بنیاد بدائی چما خام کے زو خپل یو گاونڈیلا کا سیوا سنی نو کم سے کم چ دیو کس دروٹے بندوبست کو دیو کس اگر پروس مطابق اڑے پاسانہ باندې کی جی منگ نہ خلق تو پوسو نہ کی زما پلار مل دے سو اور پسی خیرات کا مور میں سو اور پسی خیرات کا زما پلار مفاد شوی دے مور مفاد شوی دے او دا اللہ فضل دے دا چھے دا کل ناغی وفاد شوی نوزو ہر رز دو کسانو دا پارا دا خوراک انتظام کوم سبحان اللہ اللہ پا فضل سبحان اللہ اوگی کسا گرانوالی نشتا تا سو سوچو کہ دا سا دعوانا دا سی عملی طور دا دیرا آسان کر دے جی جی منگا خپلو کورنو کے چکم پخلی کو اگر دا دریو سترو کسان دا پارا ہو نہیں او دش پگتو کسان دا پارا ماشاءاللہ سے پکے برکت ہم بھی یعنی مونگ چھے کم پخلے اوکنو آگا پخلے غرمان ختمی گی بلکہ ماخام پورے گا پاتی او کم چھے ماخام اوکنو آگا بیا دکاندار وانے خرسو نو پزید دے چھے مونگ یو شے خرس کو نو خدا ندا چھے آگا یو غریب مسلمان لورکو بشک زما خرچہ خو آگا یو خرچہ شوئے دا سیوا سے شیخو مانے دے پوک کر لگا نو کمونگ زان پا دے خبر بانے پوئے گو جی وئی دے یو گاونڈی زما بانے حق دے زما روڑ دے زما دوست دے زما گاونڈی دے نو کزا آغا بانے سشے دا سی خرچ کما چی پہے زمان سے تاوان نکی گی زمان نقصان سدے اور بیادا ٹول للوئے مسئلہ دادا چی دا خوراک کول ہڑے لوئے سیز دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائی چی کہ یو سلے یو روجہ دار لا پر روجہ ماتی کی یو کجوری سے ٹکڑا ور کی یا شوربہ تو لبنن تو پیو یو گٹ والا ور کی نو اللہ بدل دمر اجر ور کی سمرچ دا غیر روجہ دار دا روجہ دے سبحان اللہ پیو کجورہ ماندے پیو کجورہ ماندے آگے سر یہ تنبیہ ہم ور گئی تنبیہ دادا چ داغ روزہ دار ثواب بالا نہ کمائی اچھا کم سڑی بنے آلے ڈی چالے چھے ور گئی چالے چھے ور گئی داغ ثواب نہ کمائی گی خود دیتا آگا سماحت وئی دیتا آگا معاف کول وئی دیتا آگا بائی بندی وئی دیتا آگا برادری وئی دیتا مینہ وئی دیتا محبت وئی دیتا گاونگیری حقوق وئی دیتا برادری حقوق وئی پیو مسلمان کے بغیر مسلم کی بنیادی فرق ہم دکھ دے اس کے منگ اگر دا خوئی شاید چمنگ کے ڈیر کمی زمونگا چی رور خراب شی نمونگا پاغا وانے خوشحالی گو حال لائی چی زمان رور خراب شی دا خوزا خراب شو خفگان پہ پکار خفگان پہ پکار دے زکا چی دا آغا دا آغی تکالیف و بوج بویاز پورتکو بلکل نو اس پا زید دے چی زو یو خپل مسلمان رور خراب کم یا خپل رور خراب کم نو خد دارا چی زمان دے غصر حمدردی خو مونگا دا حمدردین ہم دردی جوڑا کردی دا ہم دردی دا مطلب دے چی ہر سوک درد دوا زمونگ پلاران زمونگ میندے زمونگ بچی زمونگ خویندے زمونگ خزے زمونگ رونا مونگ داغی دا حقوق و قائل نہیں ہو رسول اللہ داغی دا برمون جی یو بخنا وارم ساسو داغ میں مسکر اے برمون یو لاجک پیدا کر دے جی او لاجک دا دے چی مونگ رے داغلے یو مانم گورو لگا سنگ اجتا سو خبرو کلو چی رخ پل رو رو دا خپل خورو یا دا خپل ملگری یا مونگ یو دفتر کی یو کاس کار کنو مونگا چی کل خپل زان مونگ خپل انر کنوینس کنو مونگ دا یو خبر کنو چھو ولی عرب ماں سر ادا سکار کئی ولی عرب ماں پسی بدماشان را استر ولی زمان دا رو چکم دے گزارا نکئی ولی زمان دا مامازوی چکم دے او منگو جیرہ دے بلکل 100% پا غلط رے او دے زمان دا صبر نا غلط فیدا خلی او زخ پل ان رغت موٹیویٹ ساتم پتا سی کنفیوجن کے بعد سڑی
سکیا اصل دار چې کوم غدا رسول الله صلی الله علیه وسلم جون تو ګورو نه کې دې واضح جواب موجود دی انا پرستی جی بالکل واضح جواب موجود دی تاسو ټول دا قصه وای تاریخ تاسو لسته دی جی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کفار سره چل گو دا غي نرمینا کفار سره پیدا غسته آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل نرمی یا خپل شفقت په کیسه کې مېرا اوسته دی نه درا اوسته زمونږ د پاره اصل کې دادا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قول او په فعل کې زمونږ د پاره نمونه ده دا یو غلط شی مونږ شروع کړل دی چې رزکه دا نرمی او کوم نه داخلان کې دینه غلطه ښه داخلي جی دا هو غلط سوال دی کبل فرض مونږ دغه شانت شروع وکړو دا څه چې لګیا یو نو بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسوه حسنه مطلب څه شو تاسو به دا معلومه ای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشرکین مکه د لاسنا مکه مکرمه پرې هو په مدینه منوره کې لس اته کاله سره باقی د جنگونه کول هلته هم په آرام نه او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه دغه جواب څه او بیا چا چې د پلاني په کور کې پناه واغشته نو هغه لکه دا خو به تر یو کیسې مونږ وایو ٹھیک په دې مونږ عمل څومره کوو او نو عمل جی نشته تاسو خبره صحیح هغه شعوري خبره ده جی کیسې هم غډې رکھو لیکن شعور نشته رې چې یو کیسې ما او غوښتل مقصد څه خبرو کوم زمونږ په دې کتون کې دې وخت کې ګوري انوار د پښمنۍ سو په تیاری کې اخلي بخلي وکي توجان صاحب چې کوم دینه خدا درو جماعت دا پښمنۍ نه مخ کې لکه مونږ جیو سال پوره کړي نه نو زلګ بیت نه کوم جی جی هو ډاکټر صاحب مونږ کې خو یو ریاکاری ډېر زیاته ده بل زما روړ چې کوم دې غوړ نه وړي ولې خو په بنگله کې ولې وسی خګاډي سره ولې دي رو جماعت کې داغه د سخان ډک ته ما سره خو چې کوم دي ساده سبزی سره زه خوراک دا بیا هر سوداري ته خبر لاړم او الته کې چې کوم دي زه الته کې غرزول کوم فود خرابو ما او جی خو دې ته کې زما سره دې خپل غوانډي یا غمینا چې کوم دا کنه دې کې دې کې مینې نشته دې کې وزبونی ادي خبر داو کما چې مونږه کلا خپل رور سره حسد کوو چې د حالت ولې خده انجه دې حسد وي دا حسد تاسو ته دا معلومه ای چې د دین په کتابونو کې او د حدیث په کتابونو کې دا لیکلي دي چې دا کسودا الحدید لا تزال به حتا تاکل د دې مثال چې کوم دی دا غي زنګ دی چې هغه اوس په نه باندې لګیدلی په اوس باندې چې کله زنګ ولګیږي تر کې مې چې اوس په نه ختم شي وي نه تر یې پورې هغه زنګ نه ختمیږي کوم خلق ته چې حسد ولګي نو هغه هغه پورې تر هغې لګېدلی تر کې مې چې داغه نه ایمان نه سټلی خلک خدا وی خدا ولې یعنی څه وجه ده چې یو سړی حسد کوي د ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق غدا وی چې کله سړی حسد کوي نو زه دا وایم چې دا چاړه ده او هغه چاړه نه ده چې هغه ویښته خری بلکې هغه چاړه ده چې هغه ایمان خری دومره خطرناک شی دومره خطرناک او دا ولې جی اصل دا چې په ما باندې یا په تاسو باندې یا په دی باندې یا په دی باندې سره رحمت دی سه کامیابی ده خو د چا طرفه ده د الله طرف اوس چې کله ما هغه سره حسد شروع کړو تو دې مطلب دا شو چې الله کم شی ورکوي نو زما په هغه اعتراض دی الله سره د الله په کار باندې شته د الله په کار چې اعتراض راغ نه خو مؤمن نه سره دا څومره خړې فینیشن شو چې الله پاک کو پرس که زما یو رشتہ دار لغټ گاډي ورکړې دی او یا غل چې کوم دی مطلب دا ډېری پیسې ورکړې دي نو سپای کې دوه مقصد دي ایک دوه مقصد دي چې الله غل ورکړې دی ولې ورکړې دی په خپل کار نو الله خپوي الله خپوي یا دا خداغه ابتلا ده په باندې ګوري هغه امتحان ټیسټ دی لکه قران مجید نه دا معلومه ده چې امتحان کله په خو کې وي کله په بد کې مال یو سیز نه راکړي نو زما په دې کې ابتلا ده اما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاکرمه ونعمه کله چې انسان باندې ابتلا راځي نو الله کله په نعمتونو کې مګي او کله داسم کې چې د د روزي تنګ کی د دې ابتلا کې ډیر زبردست تاسو په حسب باندې خبرو کړه قدرمن کتون کو ډاکټر صاحب سره خبره تیر روانه دي او مونږ به یو دمه کو او د دمه نه پس په مونږ خبره تر کو د خیبر ټلویزیون یو ادارا چې دا غنوم دي ساوي ساوي څه کار کوي ډاکټر صاحب نو دا تاسو کو چې د ساوي دا کار کم چغی د رمضان او د رمضان نه علاوه چې کم کار دی کوي ډاکټر سره ته ګورو چې دا څومره عظیم کار دی او خلکو لپاره دی کې سکول پکار دی د مې نه پس بیا ملاقات کیږي
جی کتن کو یو زلبیا پروگرام انوار د پښمنی د مردان سټرنا تاسو هر کلی وایو یقینا د بریک نمبر کې کوم نو ډاکټر صاحب خبره تر روان وي ډاکټر صاحب در ته مو خبره تاسو د حسد او کلا خبره تاسو چې کوم دی د لالچ او د غم او کلا تاسو پکې بیا حدیث او د غم ملاوټ مو شو دینه گرانی مو شو ارت مو شو یو هغه اداره چې کوم اداره وی یا داسې وی چې هغه د خیر خیګړې کارونه کوي لکه د خلکو سره په سخت کې ملاتړ وی او دا هغه انسان چې کوم هغه څوک ضرورت نه کوي هغه اداره چې هغه راځي او هغه سره ملاتړ جوړیږي ډاکټر صاحب کا هر اداره دا نه یوازې دا که زمونږ دا جی جی لکه خیبر ټی وی اداره ساوینا که هر اداره دا څوک چې د خیر او د خیګړې کار کوي په صحت کې په تعلیم کې او هغه په زلزلو کې او هغه په ډیزاسټر کې هغه په فلډ کې او هغه چې کوم دی په داسې ایریا کې ډاکټر صاحب زمونږ د اداره چې دا داسې ایریا ته دی لکه نارت وزیرستان ته دا مختلف فار فلنګ ایریا ته دی او خاص کر په پښتون ایریا کې خاص کر په پښتون ایریا کې چې کوم ځای کې جی دا پین دی دا تکلیف دی زمونږ د آی ڈی پیز چې کوم دا کیمپونه دي هغه کپروس کسر وان شوي دي او دا هغې نه اوس هم خلک صبر دی افغان صاحب وی سټل مونږ ځو هلته او هغې ته جی مونږ د فوډ آیټم د هیل سیزونا سر بیماریا کې وکړه تاسو ګوره ډیر داسې خبره موږ دا وی تاسو دا دوه خبرې لینک چې تاسو دا څنګه ګوره او د دې ضرورت شته او کنيشته د سټیټ ذمہواری خود ده حکومت پر اسکا سټیټ په نورو مسلو کې بیزی دي او یا دا یو د سټیټ ذمہواری کنه د یو انډیویډوال ذمہواری جوړیږي قران او حدیث نه خدا معلومه دا چې دا انفرادي عمل هم دی او دا اجتماعي عمل هم دی جی او قران او حدیث کې دواړو طرفونو ته لکه د سټیټ ذمہداریم دا خود لري او د افرادو ذمہداریم دا خود لري د دې لپاره مزه تاسو ته یو حدیث حواله درکمه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې مسلمانان چې کوم دي ټول مسلمانان د نړۍ هر ځای کې دي دا کجسد واحد دا د یوې جسې غوندې دی د یو جسم غوندې دی که په جسم کې د یو انسان رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مثال ورغی دا سترګ خوګېدل شروع شي بل فرض یا دا غوږ خوګېدل شروع شي یا دا وجود بل څه اندام نو هغه ټول وجود هغه د تبې شکار شي سحر او حما سحر من شپرونول ټول وجود د یو اندام سره شپرونه شي او دا ټول وجود په تپش کې او په ګرمۍ کې مبتلا کیږي ته د یو اندام د وجه دا حدیث موږ ته خود نه دا کی چې امت مسلمه باندې که یو فرد باندې تکلیف راغلی دی نو دا د معاشرې هم فریضه ده او دا د حکومت هم فریضه ده چې هغه تکلیف ختمولو کې کوشش وکړي رفاهي کارونه وکړي د خیر ښېګڼې کارونه وکړي دا فریضه ده بیا په دې فریضه کې بنیادی کم شی چې کم قرآن او حدیث خودلی دی هغې ته بنیادی خوراک بنیادی سیزوی چې ته موږ اطعام الطعام وایو خوراک ورکول روزہ کې هم دا موږ چې کوم حدیثونه تر اوسه وویل چې چا په روزہ مات روزہ دار لا روزہ مات ورک په دومره دومره اجر دی تا مې تام او تام دی یو سړی بیمار دی او دا غته د دواې ضرورت دی نو ښکارا چې دا سه ادارې پکار دي چې هغه د غریب غربا او ته دې سونو خیال وساتي که بل فرض دې خیال اون ساتلی شي دا غي نتیجه بسې معاشره کې بګاړ وی ها معاشره کې بګاړ پیدا خبره وي د بګاړ نه علاوه بل یو مسله ده جی هغه دا چې دا خلک بیا د نورو ادارو یا د غیر مسلمو په لاس ورځي او هغه بیا مس یوز کوي هغه بیا مس یوز کوي دا سمه زلزلې چرالي زمونږ تجربه ده چې د بهر نه کم خلک راغلو ناغي خلک خپل دین تاړو ٹھیک نور مقاصد نور مقاصد دا غي نور ظاهر کو هغه دا شی جوړ کړو نو کومګه د مسلمانانو خلک لګیا شي او غدا مسلمانانو خدمت شروع کینو کم سے کم دغه خطر هو نشته ورته ٹھیک خبر ده صدی کی دا دواړه فریضې ادا کیږي یو خدارا چې مونږه د یو مسلمان د خه مستقبل کوشش وکړو داغه خه جوسا اغله ورکو یو خه صحت اغله ورکو یو خه تعلیم اغله ورکو یو خه بچي اغله ورکو یو خه بچي داغه مستقبل محفوظ کو صحیح صحیح دا ډیره خه خبره واو د ما په خاطر داغه کور مې سوچ کوم چې ما غوښتل د پروګرام کې لا مونږ سره ټایم شته زبا یو پتلو تلو کې بل یو ډیر مهم سوالو کوم عارف صاحب تاسو مو تاسو په کمنټس کولی شئ مونږ ټول چې کله کینو من هي سر قوم مونږ ټول سکالرز یو مونږ من هي سر قوم چې کوم دی مونږه کتا سو په دې سوشل میډیا باندې وګوره کتا سو په هغه باندې وګوره مونږه ټول وی چې بس مونږ په هر څه پويګو خو دراصل خبردار چې مونږ هیڅ نه پويګو مونږ په هیڅ سم نه پويګو ډاکټر صاحب سم میسج به تاسو نه د کتونکو ته دی وخت زمونږ په لکونو خلک تاسو ته وایم جی مسافر هغه دي چې کوم نه وخت کې ناشته یا په وطن کې په لکونو خلک دا پروګرام واچ کوي زه دا وایم چې بینګه مشر بینګه سکالر تاسو
چې څنګه وای چې د ګرانې د ملاوت او ورسره ورسره د حسد او د خیرندوزی جی د دې په حواله تاسو یو کور میسج دوی ته څور کول غواړئ چېرې هغه مقصد پوره شي د دې پروګرام او ډاکټر صاحب یو خبره بلوم کوم تاسو به وشي کتلی د نورو چینلونو دا چینل مختلف هم دی وای وجه چې په نورو چینلو مونږ د یو ټاپک ریپیټیشن ډیر کوو کته سو خیالي دا ټول روزه روانه ده به خبري کوي کوټه کوي اسلام آبادي کوي او مردان ور لګي دي عمده خبره کوي چې ملاوت عمده خبره کوي چې ذخیره عمده خبره گراني دا مون ریپیټیشن ولي کوم دا زکه کو چې مونږونو خاصم تاسو کوي مونږونو کوي ماشاءالله خو کار دي شي کې خراب دي کدار ټینګ شنو نو سونو بخبل ټیک شي نو مونږ دا کور را ټینګ کړو دا به مونږ جی پراتون کې سبجیکټو کې پراتون کې پروګرامونو کې بیا به د دې ریپیټیشن کو کې دي شي ډیرو خلکو نه کتلې نو زموږ دا یو میسج چې د کتون کو ته دا څوک چې دی وخت کې پروګرام واچ کوي چیرې هغه د دې نه بینیفیټ واخلي نو میسج خو بنیادی طور هغه دی کوم چې الله او داغه رسول خودل دی او موږ چې سو ویل ناغم پاغې رڼا کې وویل دې کوم باندې خبره به زه دا وکړم چې شعوري ایمان او اسلام خپلول پکار دی شعوري ایمان او اسلام چې ایمان زمانه څه تقاضا کوي او اسلام زمانه څه تقاضا کوي آیا زه صرف په دې وجه مسلمان یم چې پاکستان کې پیدا یم یا مسلمان کرا پیدا یم او کنا اسلام الله او داغه رسول په ما سره پابندۍ لګئی په ما سره قدغن لګئی ما ته فریضې خي په دې فریضو کې د الله رب العزت د فریضو پسې متصل چې کوم فریضه ده هغه د والدینو حقونه دي بیا د گاونډیانو حقونه دي د کوروال حقونه دي په کار دا چې یو مسلمان دی یو مسلمان په حیثیت قران او حدیث ترجمه سره وګوري ځان پوهې کی پاره باندې ادا کوم پوهې چې تاسو وایي چې را مونږ هر سړی ځان پوهې غنو حقیقت دا ہے چې غزه تاسو کوم چې موږ کې سو فرض دي زما به خالي جواب ما صحیح اچھا لنور صحیح دي ډیره مهرباني جی عرب خان صاحب او شارټ میسج جی راو جان صاحب ډاکټر صاحب ډیر خپل خبرو پر ډیر عزت کوم ته وکړه لا غو دی وخت کې زما چې وینم په خپل 400 ډیسټریکټ کې یا په نورو ډیسټریکټونو کې نو ملاوت چې کوم دی یا ظاهر اندوزی چې کوم دا یا منافقوري چې کوم دا د خد نه زیاته شوی دا او د بد مرغه زمون د 400 چې کوم د پوډ افسر دی هغه د 400 اوسیدونکو دی او چې ځکه زګیر کوم نو پلار ته مې پینځ شپک کس نه اسوي چې یاره هغه پریک دی نو زی بیا پریک دم سمه شه زما میسج دا دی چې یو سړی دی افسر تا یا دی ته ځان نه دغه کې هغه خپل د الله نو ډیر ښه چې هغه خپل ځان چې کوم دی په خپل ټیک کې نو ارسبه ټیکاله جن دی چې کوم ډیر ښه عرب خان صاحب ډیر زبردست جی عرب صاحب پروگرام وایند کې جی ډیر مختصر دوجات صاحب زما دا وایم ما ډاکټر صاحب خو خپل خبرو کړی کچره مونږه دا الله چې کوم حکم کړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم احادیث دی یا هغه چې فرمایلی دی کچره په صحیح مانو کې مونږ پاغه باندې اعمال وبانه پاغه باندې عمل درآمد وکړو یقینا دا هر څه چې کوم دی ټکی دی شي او زموږ کې چې کوم دا کمې به شي مونږ د ذخیره اندوزه مونږ د ملاوت مونږ د ګرانې او پړ کې دا الله یې پیدا شي یقینا دا جی ثانک یو ویری مچ شریف صاحب جی کتونکو لکبا دوي مچ مصر یو کتاب څنګه چې مو چې ډاکټر صاحب ڈاکٹر سراج الاسلام حنیف صاحب کتابوں کو ڈیر لکھ لی تھی 35 نہ زیادتی خدا مسنون اسکار چدی دا زما بدا خواہش چدا کتاب تاسو لازمی اگورے دا اویلیبل دے او کوپرس کا اویلیبل نہیں ہوئی نمسرا بتم کلی شے متوسط متعلقہ سٹور نمخایو نو دا اویلیبل دی او دروجے مبارک میاشت نمنگو چتا سو زیاتر گٹو کے گٹا پدا سی زونو کی ڈاکٹر صاحب ستا سو دے گفٹ ډیره مننه ډیره مهربانی قدرمن گتن کو سمر خبر چھ نہ شوی ددی شاتہ یو فلسفہ دا دا اس برائے نام خبر نہ وی او مقصد امددی پروگرام دا دی چمونگا پیوڈی لائٹ انداز کی خلق تا اخ خبر اور یاد کو کم چمونگا رکھڑے دا اللہ دیو کی چمونگا اصلی مانو دا روجے پ اصلی مانا بن زان پے کو او اللہ دیو کی چمونگا شوری دا سنگ چ ڈاکٹر صاحب وی چ شوری اسلام پ مانا زان پوی کو پدی دعا سرا چ بل پروگرام کے بیا ملاقات کی داؤد جان مرگرو تے اجازت پر کے دا اللہ پمان